دې کې ډېر احتیاط پکار دی او زموږ دا پښتانه دې کې ډېره بې احتیاطي کوي کور ته ننوځي به چې کمې زنانې په خپلولۍ کې راځي هغه کور کې ناستې اکثر د هغوی سره لاس میله وکړي تره لور ده او دا د ماما لور ده او دا د تره ښځه ده او دا د ماما ښځه ده او دا پلانۍ ده او دا پلانۍ ده حالانکې دې د هغوی لپاره محرم نه وي او د هغوی سره لاس میله وهل څه دي حرام دي بلکې دې درجې پورې چې اکثر چې د زنانه دي په عمر کې لکه مشري نو بیا د هغې راونیسي ښکل هم کړي په دې دوه مخه باندې دا رواج دی د پښتنو داسې ده که نه ده نو په دې کې ډېر احتیاط پکار دی او موږ به د الله سبحانه وتعالی دین هغه مخکې کوو د هر چا نه که څوک خفه کېږي که څوک خوشحالېږي او حدیث کې دا راځي چې کله دې د الله رضا لټول او خلک دنه خفه شو نو الله به درنه هم راضي شي او یو وخت به راشي چې دا خلک به درنه هم راضي شي او چې کله دې الله ناراضه کو او خلک دې خوشحاله کو نو الله به درنه هم ناراضه شي دا خو دې تباهي شو د دنیا او د آخرت او دا خلک به درنه څه شي دا به درنه هم ناراضه شي عائشه رضی الله عنها وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چېرته لاس نه دی لګولی پردۍ زنانه سره بلکې بیعت به په څه باندې کوو په وینا سره به یې کوو او دې آیت هم استثنا وکړه چې دا مهاجرات دا زنانه دا واپس نشي ورکولی نو عماره او ولید د عقبه بن ابي معیط دواړه زامن واپس لاړو مکې ته او قریش ته خبر ورکړو چې هغوی وایي چې زنانه په دې شرط کې نه د ام کلثوم رضی الله عنها دا په ډېر پخوی اسلام قبول کړی او بیعت یې کړی خو په دغه ټیم کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راله او دقه یوه زنانه ده دقه یوه زنانه ده چې د یک یوازې د مکې نه راوتې ده او مدینې ته راغلې ده او د ام کلثوم رضی الله عنها ده په دغه وخت کې به صحابه کرامو د خپلې زنانه هم طلاقې کړې لکه عمر بن الخطاب رضی الله عنه د هغه دوه ښځې وي چې هغه په شرک باندې وي نو دواړه یې طلاقې کړې یوه وه قریبه بنت ابي امیه دا یې طلاقه کړه او دا د ام سلمه رضی الله عنها د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبي خور وه قریبه نه قریبه یې طلاقه کړه معاویه بن ابي سفیان رضی الله عنه بیا د هغې سره واده وکړو او د دویمه طلاقه کړه ام کلثوم بنت جرول نو د ام کلثوم بنت جرول چې دی طلاقه کړه نو بیا هغه صفوان ابن امیه هغه ته واده شوې وه دغه شان د عبدالله بن عباس رضی الله عنه روایت دی چې ام الحکم بنت ابي سفیان ام الحکم بنت ابي سفیان دا د ام حبیبه رمله رضی الله عنها د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبي د هغې خور وه ام الحکم د ابو سفیان لور وه دا د یو کس سره وه چې د هغه نوم و عیاض بن غنم الفهري هغه ولې هم طلاق ورکړو بیا د هغې سره بل کس واده وکړو دغشان طلحه بن عبید الله رضی الله عنه پخپله وایي لما نزلت هذه الآية ولا تمسكوا بعصم الكوافر کله چې دا آیت نازل شو نو ما خپله ښځه اروا بنت ربیعه هغه ما طلاقه کړې وه په دغه ټیم کې یو ناشنا واقعه بله راله قصه د ابو بصیر رضی الله عنه قصه د چا ابو بصیر ابو بصیر رضی الله عنه د خپل نوم دی عتبه ابن اسید الثقفي رضی الله عنه دا ابو بصیر د قریشو سره و هغو له قسمه قسم سزاګانې ورکولې د دې ځان را خلاص کړو او راغی چېرته مدینې ته ډېر سخت عذابونه دته په مکه کې میلاو شوي چې کله قریش خبر شو چې ابو بصیر خو تللی د مدینې ته نو اخنس ابن شریق یو کتاب ولیکو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یو خط یې ولیکو او په هغه خط کې ورته ولیکل چې ابو بصیر ستا خواله درغلی دی او زموږ په منځ کې لوز شی و چې کسان به ته موږ ته راواپس کوې دوه کسان یې رالېږلي یو د بنو عامر خاندانو یو د هغه سره بل یو غلام و د دواړه یې رالېږلي و دا خط د دوی سره نو کله چې دواړه مدینې ته راورسېدو
پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویل العهد الذي جعلت لنا دغه لوس مبارک به څه کیږي کوم چې زموږ په منځ کې شی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابو بصیر ته آواز وکړ دواړو له واپس ورکو ابو بصیر ته وی موږ لوس کړی خیال هم دې واقعي ته کړی که چېرته داسې واقعه نن سبا راپېښه شي نو د کورني مفتیان به ګورې څومره ټاپې د کفر لګوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابو بصیر راواغستو هغه دواړو له ورکو بس پوهېږئ هغوی د ابو بصیر د ځان سره روان کړو د ذوالحلیفه علاقې ته راورسېدو ذوالحلیفه کوم ځای کې ده د مدینې د میقات چې دغه ځای ته راورسېدو نو د هغوی سره څه کجوره وایي موږ دا کجوره خورو راکوشو به دیم د ځان سره راکوز کړو نو ابو بصیر دغه کس ته ویله کوم چې عامري د بنو عامر خاندان وی والله انی لارى سیفک هذا یا فلان جیدا فلاني دا تور ډېره مزداره ده نو هغه بل بل راواغسته کوم چې دا سره غلام وي او دا خو والله انه لجيد دا خو ډېره مزیداره توره ده لقد جربت به ثم جربت په دې ما ډېر جنګونه کړي دي ډېر جنګونه ما په دې باندې کړي دا خو مزداره توره ده نو ابو بصیر ورته اریني انظر الی ته راکړه وینم چې دا توره زه وینم او ما ویني به چې څنګه یې چې دا توره واغېسته او ډایرکټ یې پرې د هغه عامري چې بنو عامر خاندان و د هغه سټ یې پرې و سیرت کې راځي حتی برد एकदम یخ شو ساعت یې ووت دویم چې کوم و غلام هغه منډې کړې دا ځینې وتښتېد ده په لاس رانغی راغی مدینې ته فدخل المسجد يعدو يطن الحصى من شدة سعيه دومره تیز منډې والی چې د کاڼو په کاڼو باندې روانو که نه پاټیم کې به کاڼې اچولي کاڼو سم شور کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې ولید وی لقد رأى هذا ذعرا د دې چې کومه منډه وی ور روان دی ما ته ښکاري د یره لیدلې دی چې د یره پرې راغلی دی څه چل راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته څه چل هغه ولیدو که چې دا خو لږ ساعت مخکې ووتو ابو بصیر ځان سره بوله وقال هغه ورته قتل والله صاحبي